د هیواد د اوبو او برېښنا سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور د تخار ولایت اړوند د ورساج ولسوالۍ تنګي سیمې څخه د لیدنې پر مهال ویل چې دوی هڅه کوي په تخار ولایت کې د برېښنا د تولید او د اوبو د ذخیره کولو په موخه د یو بند د جوړولو چارې پیل کړي. د نوموړي په وینا دغه بند 15 متره لوړوالی لري چې په جوړېدو سره به د تخار او کندوز 315 زره جریبه ځمکه خړوبه او 80 میگاواټه برېښنا تولید کړي. جای خوب مناسب و آب شما میبینی بسیار خوب و وافر و برای بند بسیار مناسب جای است. ما همین خاطر ما آمدیم که ببینیم از نزدیک مشاهده بکنیم. 80 میگاوات برق اینا تولید بکنه. تخار و کندوز و اینا خو همه تقریبا با ولسوالی هم که برق داده شوه از دو ولایت خو بالکل کفایت میکنه. از طرف کابینه به این توجه بیشتر صورت بگیره که معضله اجتماعی هر دو ولایت کندوز و تخار و بغلان به طور اساسی مرفوع بسازه. همداشان د اوبو د چارو کارپوهان او د تخار ولایت اوسیدونکي وایي چې د ورساج ولسوالۍ تنګي سیمه کې د اوبو او برېښنا بند جوړېدل د تخار د نورو سیمو په پرتله اقتصادي دی او د دې پروژې په عمل کېدو سره به د تخار او کندوز ولایت اوسیدونکو ستونزه د برېښنا په برخه کې هواره شي. یک بندی است که بسیار به هزینه کم و واردات زیاد داره که تقریبا 80 میگاوات برق تولید میکنه که ولایت تخار و کندوز بدخشان تحت پوش میگیره. که برق خارجی به نفع ما نیست، هم پیسه ما را خارجی میبره، جیبای ما را خالی میکنه، هم آب ما را خارجی میبره. اگر بندی برق پروسش وزیر سیوا آمدن دیدن سروی هم شده، اگر جور شود هم به نفع مردم ماست، هم وضعیت اقتصادی مردم خوب میشه. د یادونې وړ ده چې تخار ولایت د اوبو له زیرمو بډایه دی او د سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال د یوې سروي پر بنسټ د دې ولایت د اوبو سرچینې د افغانستان د خلکو د اړتیا وړ برېښنا د تولید وړتیا لري. خو له دې ټولو سره د تخار ولایت اوسیدونکي د تاجکستان له وارداتي برېښنا څخه ګټه اخلي.